بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في أصناف أعراب الاسم، وهي 9 أصناف. الأول أن يكون الرفع بالضمة والنصب بالفتحة والجر بالكسرة. مصنف رحمت الله علیه په دې فصل کې د اسم معرب اقسام چې اغا نو دي اغا بیانوي او دغه نو قسمه اعراب په 16 اسماء متمکنه باندې تقسیموي. خو دینه مخکې اعراب ابتداءً په دوه قسمه دي، یو اعراب لفظي دي، یو اعراب تقدیری دي. په دې دویړي کې اعراب لفظي او تقدیری کې اعراب لفظي اصل دي، اعراب تقدیری فرع دي. بیا اعراب لفظي په دوه قسمه دي، یو اعراب لفظي بالحرکت یعنی ضمه فتحه کسره چوي، یو اعراب لفظي بالحرف واو الف یا چوي. په دې کې بیا اعراب لفظي بالحرکت اصل دي، اعراب لفظي بالحرف هغه فرع دي. مصنف رحمت الله علیه شروع د اصل اعراب نه کړی چې اغا ضمه فتحه کسره یعنی په اعراب لفظي او په تقدیری کې چې کوم ویلو چې اعراب لفظي اصل دي، ضمه فتحه کسره لفظي دي، نو دا اصل دي. او بل دا چې اعراب بالحرکت او اعراب بالحرف کې اعراب بالحرکت اصل دي چې اغا ضمه فتحه کسره دي، نو دیو جن مصنف رحمت الله علیه شروع د اصل اعراب نه کړی. بیا دغه اول اعراب چې مصنف رحمت الله علیه فرمایي چې فصل فی اصناف اعراب الاسم، دا میجه د اسم معرب په اقسامو کې بیانو چې وهي 9 اصناف اغا په 9 قسم دي دغه اعراب. اول قسم د اعراب دا ده یکون الرفع بالضمه، چې رفع به په ضمه سره وي، یعنی رفع په صورت کې او دلته کې ضمه پیش رسی. کچرته د معمول باندې د رفع ولا عامل روشي، نو د رفع په صورت کې په دې باندې ضمه یعنی پیش ارسي. غرنګ والنصب بالفتحه چې کله د نصب ولا عامل ور باندې روشي، نو په دې صورت کې به نصب په صورت کې بیا زبر ور باندې رسي. والجر بالکسره چې کله د جر ولا عامل ور باندې روشي، نو خپل معمول ته بیا جر ور کوي مجروروي به دا قسم اعراب چې رفع په ضمه سره، نصب په فتحه سره، جر په کسره سره، د اسم متمکنه 16 اقسامونه 3 اقسام سره خاص دي. چې کې یو مفرد منصرف صحیح ده، یو جار مجرای صحیح ده، یو جو مکسر منصرف ده. مصنف رحمت الله علیه په خپل په کتاب کې دغه هر واحد تعریف کړه، اغه میجه ال تبینو. نو دای چې ان یکون الرفع بالضمه، رفع په ضمه سره، والنصب بالفتحه، نصب په فتحه سره، والجر بالکسره، جر په کسره سره. ويختص بالمفرد المنصرف الصحيح، دا قسم اعراب د مفرد منصرف صحیح سره خاص دي. اوس مفرد منصرف صحیح چاته یي مصنف رحمت الله چې وهو عند النحات، یعنی یو صحیح د صرف ولدا، یو صحیح د نحو ولدا، یعنی د نحات په نسبت باندې چې کیم سره صحیح ده هغه دې ته ویل شي چې ما لا يكون في اخره حرف علت، چې هغه په اخر کې حرف علت نه وي. کزید لك لفظ زید، زید په اخر کې حرف علت نشته، حرف علت 3 دي، واو الف یا. نو په زید کې حرف علت نشته، نو دیتا حرف صحیح لفظ صحیح یعنی زید صحیح اسم ویش. دغه رنګ دغه قسم اعراب چې رفع په ضمه سره، نصب فتحه سره، جر په کسره سره، وبالجار مجرا الصحيح، دغه د جار مجرا صحیح سره هم خاص دي. او جار مجرا صحیح چاته ویل شي مصنف رحمت الله علیه تعریف کوي، وهو ما يكون في اخره واو او یاء ما قبلهما ساکن، چې دا هغه لفظ دا چې دوی په اخر کې به واو او یا وي، خو دوی نه مقبل به ساکن وي، یعنی واو حرف علت یا حرف علت بوي، مقبل به ساکن وي. لکه کدلوین و زوین زبین، دلته کې دلوین کې اخر کې واو ده، زبین کې اخر کې یادو، خو مقبل د دوی دلوین کې واو مقبل لام ده اغا ساکن ده، او زبین کې یا مقبل بادو اغا ساکن ده. دې ته جار مجرا صحیح ویش. وبالجمع المكسر المنصرف، دریم قسم سره چې دغه اعراب خاص دي هغه جمع مکسر منصرف دو. یو جمع مکسر دو، یو جمع سالم دو. جمع سالم ایت ویل شي چې مفرد هغه پاغه کې بالکل صحیح سالم وي، لکه مسلمون میم سین لام، میم سین لام میم مسلمون. او چې دغه جمع نه جوړای مسلمون اخر کې واو او نون ورګاټ شي، نور هغه لفظ مسلمون صحیح سالم برقرار وي. او یو جمع مکسر چې پاغه کې واحد لفظ شي هغه پکې موت شي، ځکه مکسر ویل شي، لکه رجلون را جیم لام. اوس چې کله جمع جوړوي نو رجالون د جیم او د لام په منځ کې الف روړل شي، هغه واحد لفظ چې رجلون هغه پکې موت شي، رجالون جوړ شي، ځکه د جمع مکسر وی شي.
نو اوس د مثال پیش کوي کرجال لک لفظ رجال د رجلون جمع دو نو جمع مکسر منصرف لش دای چې تقول تبیای جاءنی زیدون ودلون وزبیون ورجال یعنی ټول ول مثال پیش کوي جاء عامل غلط غا نون وکاز ویل سره مفعول به ده نو جاء عامل د رفع ده نو زید تب رفع ور کوي الته کې چا د ویل چې رفع په صورت کې بو زماوي یعنی رفع په زما سره دا مطلب چې کله عامل د رفع روشي حدیث کې امید زمایو لکه جاءنی زیدون کې زید باندې میو پیش یو د غرنګ ودلون کې جار مجرای صحیح ول مثال وزبیون ورجال نجام مکسر ول مثال ټول کې امید اخر کې په لفظ باندې پیش یو د غرنګ رایت زیدن چې کله د نسب ولا عامل روشي نو زید ته میجه نسب ورکو لکه رایت زیدن صحیح ولا مثال ودلون وزبیان جار مجرای صحیح ولا مثال ورجالا نجام مکسر ولا ومررت بزیدن چې کله عامل د جر ولا روشي نو په دغه مفرد منصرف صحیح جار مجرای صحیح جو مکسر من میجه جر یو لکه مررت بزیدن صحیح ولا مثال ودلون وزبیان جار مجرای صحیح ولا مثال ورجال نجام مکسر ولا مثال نو خلاصه د سبق دا شو چې د اسماء متمکنه 16 اقسامونه نو قسم اعراب چې کوم دي اول درې اسماء متمکنه ته درې قسم اعراب ور کړ چې رفع په ضمه سره نصب فتحه سره جر په کسره سره دا څه مطلب چې نصب رفع په ضمه سره مطلب پیش به په پیش سره نصب فتحه سره زبر په زبر سره جر په کسره سره یعنی زیر به په زیر سره د څه مطلب دا د اصل مطلب دا دا چې یعنی رفع په ضمه سره یعنی پیش په پرسی خو ضمه سره به مطلب چې واو بنوي د غرنګ نصب فتحه سره زبر پرسی مطلب چې الف بنوي ځکه مخکې د غرنګ اعراب روندي جر په کسره سره مطلب چې یا بنوي دیو جن دای چې رفع په ضمه نصب فتحه جر په کسره سره وغه پس بیا د هر واحد تعریف وکړ چې مفرد منصرف صحیح هغه ته ویل شي د نحات په نسبت دی چې هغه په اخره کې حرف علت نوي لکه لفظ زید بیا جار مجرای صحیح تعریف وکړ چې هغه په اخر کې واو حرف علت یا حرف علت خو مقبل یا سکین وي لکه دلوین وزبین بیا د جو مکسر منصرف تعریف خود نه وکړ هم وضاحت وکړ چې جو مکسر سلیمه وي جو مکسر سلیمه کې مفرد لفظ هغه صحیح وي مکه متیجی نه او مکسره کې او مفرد لفظ متیجی لکه رجل رجالون د جیم او د لام په مانس کې الف ورګاټ شال اوس دا خبره چې دغه درې قسمه د جو مفرد منصرف صحیح ته جار مجرای صحیح ته او جو مکسر ته دا قسم اعراب مجویل ورګاټ نو هغه وجه دا دو چې دغه مفرد منصرف صحیح جار مجرای صحیح دا اصل دي نو اعراب کې هم جویلو چې اعراب لفظي هغه د اعراب تقدیری نه اصل دي او بیا اعراب بالحرکت اصل دي د اعراب بالحرف نه نو د اصل ته اصل ورکړ د غرنګ جو مکسر هم په نسبت د جو مکسر غیر منصرف اصل دو نو اصل ته د اصل اعراب ورکړ دیو جن میجه د رفع په زمانه فتحه جر په کسره سره ورکړ الثاني دویم قسم دای بینی چې ان یکون الرفع بالضمه والنصب والجر بالکسره چې رفع په ضمه سره نصب او جر په کسره سره دلته کې نصب او جر دوا په کسره سره وي هو یختص بالجمع المؤنث السالم دا قسم اعراب چې رفع په ضمه سره نصب او جر په کسره سره وي د جمع مؤنث سالم سره خاص دي تقول تبدا سي چې هن مسلمات رايت مسلمات ومررت بمسلمات اول صورت کې د مسلمات کې هو ضمه پر غلی ان رفع په ضمه سره رفعي صورت یدا خو رأيت مسلمات مررت بمسلمات دوی صورتونه کې جر ده ځکه چې نسب به دلته د جر تبع ده هغه وجه دا چې دا قسم اعراب مودي طويل ور کړ چې رفع په ضمه سره نسب جر په کسره سره ځکه چې دغه جمع مؤنث سالم دا فرع دو د جمع مذکر سالم یعنی جمع مذکر سالم اصل ده الته مخکې روان دي د جمع مذکر سالم ول اعراب نسب او جر د دواړه تبع د یا مقبل مکسوره نو چې کله اصل کې نسب او جر د یا مقبل مکسور تبع نو فرق همیشه نسب اغا د جر تبع کړ دیو جن همیشه دغه جمع مؤنث سالم ته رفع په ضمه سره نصب فتحه سره جر په کسره سره ور کړ هغه نه پسته دی چې الثالث دریم قسم ان يكون الرفع بالضمه والنصب والجر بالفتحه ويختص بغير المنصرف چې دریم قسم اعراب هغه رفع په ضمه سره نصب جر په فتحه سره امخ کی صورت کې نصب جر په کسره سره دلته نصب جر په فتحه سره دي یعنی په صورت کې نصب د جر تبع و په دې صورت کې جر د نصب تبع ده نو د چا سره خاص دي ويختص بغير المنصرف دا اعراب د غیر منصرف سره خاص دي کا عمره لکه تب عمره یا عمره بنه لکه تقول تبدس یا جاءني عمره
رأيت عمره ومررت بعمره په دې صورت کې به عمره بونه به عمره به ځکه جری صورت هغه د نسب ولا حالت تابع ده ودي ته دغه اعراب بل ور کړ دغه غیر منصرف ته چرف په زما سره نسب جر په فتحه سره یغي وجدادو چې ځکه چې د غیر منصرف مشابهت ته د فعل سره نو په فعل باندې هو کسره نرسي دیو جن غیر منصرف ملومیجه ها جر د نسب تابع کړ چې په غیر منصرف باندې کسره رونه شي نو رفع په زما سره کړه نسب فتحه سره کړه جر په کسره سره کړل